سلام برای تحول ما محمد نصیر فیاض بیت و همکار میزبانی برنامه هستم. کابل دوچار شکندگی جدی در حوزه صلح یا در بحث صلح هست و این کشیدگی ها یا این پیچیدگی ها تا حد زیاد تاثیرگذار بر موقف مذاکرات دو تیم کابل دوها در دوها خواهد بود. در درون کابل احزاب اپوزیسیون از وضعیت کنونی جدا خسته و طرفدار ایجاد یک ساختار قابل اعتماد تازه برای پیشبرد درست در روند صلح است. چی حلقات دوربر آقای کرزی، چی تیم آقای حکمتیار و چی جریان‌های سیاسی اپوزیشن حکومت افغانستان. اما در درون موقف هر ریاست جمهوری ادامه قدرت و انتقال دموکراتیک قدرت است، آنچه که بازتاب خیلی منفی بر پیشرفت مذاکرات صلح دوحه بر جای گذاشته. تازه شایعات هم پخش شده که برخی از افراد در لست ریاست اداره موقت از جانب آمریکایی ها و طالبان روی شنگوش گذاشته شده، حداقل ذهنیت دهی از این میتونه که یک باستاب خیلی جدی و تهدیدآمیز را بر موقف هر ریاست جمهوری در مذاکرات صلح داشته باشه. مجموعه مورد میخوایم بحث بکنیم. با ما در بحث امشب حضرت عمر زاخیلوال، سفیر پیشین افغانستان در پاکستان است. خوش آمدید شما. تشکر، خیلی زیاد خوش باشین. لومړی پوښتنه، موږ د سولې کوم ځای کې یو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی تر هر څه د ارینا تلویزیون او ساسیه د برنامې لیدونکو ته د زړه له کومې سلامونه. موږ په هماغه اندازه باندې په یو ګونګه ساحه کې وو چې میاشت مخکې وو یا دوه میاشتې مخکې وو. متاسفانه سره له دې چې د سولې خبرې څه د پاسې یو میاشت کېږي چې شروع کېږي، او په هغه لومړني ساده سند چې توقع کېده چې په یو ورځ نیمه کې دې نهایي شي، لا تر اوسه پورې هغه نهایي شوی نه دی. لا تر اوسه پورې هغه فضا د خبرو دپاره چې توقع ورنه کېدی شي چې په هغې کې دې پرمختګ وشي، غلط روسه برابره شوې نه ده. نو فله هذا په یو مجهول حالت کې حکومت مدعی دی چې طالبان فرصتونه سوځي او سولې ته غاړه نه ږدي. کوم لوړی د سولې خنډ تاسو باندې؟ په دقیقه توګه چې کومه خوا ډېره ملامته ده، هغه نو بیا تعلق د هر چا د خپل شخصي نظر او طبعا معلوماتو پورې لري، خو دواړه لورې په اوس وخت کې کولی شو چې پریکو. د طالبانو طرف هم تر یو حده، مګر همدا چې حکومت له پایله داسې د مذاکرې دپاره یو توانمند او باصلاحیته ټیم ونه لږه چې په سلام حکومت کولی شو چې دا کار وکړي، دا خپله د یو کمزوري مذاکراتي ټیم لیګل خپل یو خنډ دی. آیا دا ټیم د ارک د ارادې ممثل دی په دوه کې که نامستقل؟ حتما به د ارګ د ارادې ممثل وي، خو مهمه دا ده چې د خلکو د ارادې ممثل دی که نه دی. د لوی سیاسي زعامت د ارادې ممثل دی که نه دی، نو هماغه دی که تاسې اضافه تر د خلکو سره په جریان کې یاست. مخکې له دې چې دا ټیم ولیږل شي، که د خلکو نه پوښتنې البته وشوې، داسې نه چې نه دي شوي یا د سیاسونو نه پوښتنه شوې، نو دوی به درته ویلی وي او در ویلي دي چې ممثل نه دی، نه د توانمندۍ له لحاظه، نه د استازیتوب له لحاظه. نو دغه ستونزې موجودې وې، مګر سره له دې هم ځکه چې سولې ته دومره زیاته لیوالتیا شته، دومره زیاته هیله مندي وه چې سره له دې چې کمزوری و، ملاتړ یې وشو او هرکلی وشو تر ما پورې د سولې د خبرو پایل او څخه هرکلی وشو، ملاتړ ورڅخه اعلان شو، مګر دا توقع کېده چې دا کمزوری به موجود وي. همزمان د هغې که تاسې وګورئ، دلته په کابل کې د سولې هغه ضروري ساختار چې په هغې باندې توافق شوی، چې یو په هغې کې د مصالحې د عالي شورا جوړېدل و، هغه تر اوسه لنده جوړه شوې. لا تر اوسه پورې چې د سولې مذاکراتي ټیم د چا د خوانه راهنمایي کېږي، چې په ساختاري شکل چې باید د شورا د خوانه راهنمایي کېده، او داسې شورا موجوده نه وي، نو طبعا د افرادو نه به
رهنمایی کیږي ام افراد په کوم اساس باندې رهنمایی کوي ام څه شیان ورته وي نو هغه شخصي د دوی پورې تعلق لري زیات داسې انګیرنې دي چې هغه طبقې دې شي چې خپل ګټې د ملي ګټو ملي ګټې به مرته مهمه یو خدای خپل ګټې به رامخې کړی ځکه ډاکټر عبدالله 500 دی حکومت شریک دی او طبیعتا په حکومت کې منافع لري هغه انتقادونه چې په خغلی عبدالله شوی دی یو ناتوانه مدیر پر تیر څو کلونو کې پات شوی دی چې په سپیدار کې و اوس هم د سولې عالي شورا له اقل د سولې د عالي شورا د نه جوړېدو انتقادونه د خپل د منځ د شورا نه په رسنیو کې کېږي اشرف دین محمد څو ځلې په دې انتقاد ګوته کېښودله د سولې ځینې استازي یا ځینې اعضا د طالبانو په وړاندې ډېر توند ادبیات کوي چې له فعلي روی اعلی سره منطبق نه دي فکر کوي چې ښاغلی عبدالله نه غواړي دغه شورا جوړه شي که توان لري زه فکر کوم چې یو څه طبعا ډاکټر صاحب عبدالله باید مسؤلیت واخلي مسؤلیت د جوړېدو د شورا واخلي او که چېرته بیروني خنډونه موجود واوسي نو توضیحات باید ورکړي په دې کې د دې مسؤلیت څخه ځان نشي ګوښه کولی مګر په یوه وخت کې دی کې شک نشته چې محدودیتونه بلري ځکه چې ډاکټر صاحب عبدالله په اساس یو فرمان باندې راغلی دی او هغه فرمان د ولسمشر دی ولسمشر د حکومت په راس کې دی د منابعو په راس کې دی د تصامیمو په راس کې دی نو که چېرته ډېره زیاته همکاري موجوده ونه اوسي که چېرته ډېره زیاته همنظري د دوو زعماو ترمنځ وجود ونه لري چې داسې ښکاري چې نشته نو په هغه وخت کې که چېرته ډاکټر صاحب عبدالله هم غواړي ستونزمنه به وي چې ښه وځلیږي په خپله وظیفه کې لا تر اوسه پورې ډاکټر صاحب عبدالله طبعا په هغه بهرنیو سفرونو کې چې سیمې ته یې کړي دي ښه ځلېدلی په هغه سفر کې چې قطر کې ته لاړه ښه و مګر په هغه اساسي ګامونو کې چې باید واخیستل شي او یا وضاحت موجود واوسي چې د سولې مذاکراتي ټیم حد اقل د سولې د مصالحې د عالي شورا رئیس ته ځوابګوی دی دغسې برداشت نه ډاکټر صاحب عبدالله چا ته ورکړی او نه داسې بریښي ستاسو معلومات څه دي ذخیره واسه تاسو پاتې شوي یاستئ د سولې په مواردو کې له ډېر مودې نه کار کوئ څه انکشافات دي په دغه طرز دیدید کې چې تاسو یې بند کړ خو انګیرنه همدغه ده ما درته وویل چې کله چې ما د عامې انګیرنې نه سره خبرې وکړې چې عام انګیرنو په هغې کې زه هم شامل یم زما برداشت هم دقیق همدغه دی چې له تر اوسه هغه کنترول چې په دې پروسه باندې ډاکټر صاحب عبدالله را پیدا کړي مګر یوازې ډاکټر صاحب عبدالله هم کفایت نه کوي باید دغسې یو د سولې یو شورا چې په لیکلو کې او په تصمیم سیاسي تصمیم کې هغه عالي ترینه مرجع د تصمیمګیرۍ د سولې په برخه کې اوسي او د هغوی تصامیم نهایي اوسي داسې مرجع لا تر اوسه وجود نه لري ای فکر کوم چې دا اوس ښاغلی عبدالله د ښاغلي غني مامور ته د سولې په اړه باندې او د ارک سناریو وړاندې بیایي کنه هغه شی چې مخکې پریکړه شوې وه چې یو سختر به وي اپوزیسیون او مخالف غږونه به هم پته کې وي دو ته تر یو حده پورې ارجحیت دي لفظ د مامور به درست نه اوسي مګر ډاکټر صاحب عبدالله یو رسمي ټایټل او یو عنوان لري او هغه رسمي ټایټل خو د نظام په چوکاټ کې دی بیرون نه دی د حکومت د امتیازاتو نه برخورداره یو ټایټل دی که ووایو چې کاملا د هر لحاظه به دا یو مستقل ټایټل دی نه دی همدا چې د ولسمشر په فرمان باندې راغلی دی نو دی نه شي په هغه لحاظ باندې سره مطلق د هغه ځای نه وتلی مګر څه چې مهمه ده هغه دا ده چې تر اوسه پورې چې وګورو چې په کابل کې د ډاکټر صاحب عبدالله د زعامت لاندې همغسې چې سیاسي توافق شوی دی یو مستقله شورا د تصمیم ګیری رامنځته شي چې طبعا د حکومت کسان هم په کې بیرون سیاسیون هم په کې دي مګر په کل کې دوی د نظام نه استازیتوب کوي آیا اوس یې څرک لیدل کېږي تاسو په اند هغه شی چې اراده کړی
په نږدې کې خو زه نه وینم په دې برخه کې کوم ګام نه دی اخیستل شوی. زه داسې احساس چې یا برداشت د استعجالیت چې په دې برخه کې زه وګورم چې د مشرانو سره اوس یې هم نشته. د ارګ ادبیات د طالبانو په وړاندې تنفر امیز دي او دا هغه قرینې دي چې زیات هیلې نه رامنځته کوي چې د دواړو لورو ترمنځ یو توافق وشي. فکر کوئ چې دغه وضعیت سره سره آیا سوله یو سراب ده په دوهې کې یا نه هیلې شته چې باید د فشار پر اساس روان شي؟ نه باید چې یو سراب اوسي او هیلې باید ایجاد شي. په دې کې شک نشته دی چې د حکومت ځینې لوړ پوړي چارواکي د دوی الفاظ او ادبیات سولې پلوې ادبیات نه دي، جنګي ادبیات دي. یو څه کیدای شي چې ورته دوی اړتیا ویني، خو سره له دې هم که چیرې د سولې عالي شورا داسې څیرې پکې راټولې شوې وي او راټولې شي په راتلونکي کې چې د هغې په د فکر د سولې دپاره په فکر او په نیت باندې نه تنها چې شک نشته بلکې هغې په دې برخه کې کافي هلې ځلې کړې اوسي او مورد اعتماد د خلکو همدارنګه د مقابل لوري سره یو د درک فضا پیدا کړې اوسي. دا که راپیدا شي بیا نو دوی هم د منځګړي رول تقریبا لوبولی شي. په طالبانو کې هم داسې غږونه شته چې هغه سولې پلوي غږونه نه دي. په دوهې کې افغان استازي د سولې په اړوند تر ډېره بریده ویل کېږي چې د دو د ارادې هغه قیزه د ارګ په لاس کې ده او ارګ مدیریت یې تر هغه پورې دغه پالیسي چې خپلې په ذهن کې لري. اخواته ځینې جریانونه په کابل کې دي چې غواړي مستقل طالبانو سره تعامل وکړي. که غریک بادر سره به خبرې وکړي هغه وویل چې موږ مخکې خبرې پیل کړي دي طالبانو سره د دولت تر څنګ یا د هیئت تر څنګ. د ښاغلي کرزی هم ډېر راضي نه دی له دې وضعیت نه او په ټیم کې هم چې ښاغلي کرزی سره کسان دي هغوی هم ډېر زیات موافق نه دي دغه خط سره چې حکومت راخیستی. فکر کوئ چې دلته نور شاخی به هم رایجاد شي چې کابل حکومت یا ارګ تر ډېره بریده تاثیر لاندې راوړي او منشبه کې یا موقفې ضعیفه کې د سولې په اړوند کنه؟ تعلق لري چې دا خبرې د څه دي. که خبره د تماس واوسي، تماس د طالب سره د هر چا بد نه دی، ځکه چې بالاخره موږ غواړو چې طالب یو سیاسي خوا واوسي. همدا اوس چې د مختلفو سیاسي جریاناتو ترمنځ خبرې کېږي، سیاسي بحثونه کېږي، د همکاریو د همغږیو بحث کېږي، که طالب سره موشي دا بده خبره نه ده. احساس ورکول کېږي هم خلکو د هم طالب ته احساس ورکول کېږي چې هغه یو سیاسي جریان دی او راتلونکی قوي سیاسي جریان دی، فلحاله د هغوی سره تماس او په دغه محتوا کې پروا نه کوي. مګر د نظام نه وتلې مستقل که یو سیاسي ډله د سولې خبرې کوي، اول خو داسې بحث کېدی نه شي، ځکه چې هغوی د په هغه صلاحیتي موقف کې نه ده چې فرضاً یا حزب اسلامي و یا جمعیت اسلامي و یا هر بل څوک دی د سولې مذاکرات د هغوی سره وکړي. ښاغلی حکمتیار د اوس اسلام آباد کې د سولې په اړوند خبرې کوي؟ نه، د سولې په اړوند باندې کېدای شي سبا بل مشر مور شي، خبرې نه دي. دا بحثونه دي. نه نه، بحث د سولې ترمنځ ګوري. سوله خبرې هغه مذاکرات بالاخره چې یو جوړجاړي ته ورسیږي، دوی تبادل د نظر کوي. اضافه تر د تبادل د نظر نه بله خبره نه ده چې که دا د طالبانو سره تماس وي، دا که بل ځای ته سفرونه کوي. مثلا هفته دوه مخکې دوستم په هندوستان کې و، هندوستان دغسې بحثونه حتمن د سولې په برخه کې هغوی سره بحثونه لرده، مملکتونه به خپلې خبرې بلري. مګر دا چې وګورو چې دا د سولې مذاکرات اوسي، هرګز دا د سولې مذاکرات نشي کېدی. تماس چې په هر هدف دی هغې باندې زه څه نشم ویلی. پخوانۍ اړیکې موجودې دي دلته د تنظیمونو د سیمو د هیوادونو سره، چا د پاکستان سره، چا د ایران سره، چا د هندوستان سره، دا موجودې دي. په ځینو مواردو کې ډېرې ګټورې هم نه دي. په دې شکل مطرح کړو، یو ډېر پیچلی حالت د سولې رامنځته شوی، بنبست موجوده او د تاوتریخوالي کچه ډېره لوړه شوې ده په افغانستان کې. کابل
تر حد تنفر امیز ادبیات تر یو طالبان خپل موقف نه شاتن راځي. اما دلته په منځ کې خالق کرزه یو کاریزماتیک شخصیت ولسمشر پاتې دی، نفوذ لري، ښاغلی حکمتیار دا دی ډېر لوی نفوذ لري په افغانستان کې. د دغو نقش په څه وي؟ ډېر اساسي ازمېدل کابل ذهنیت سره که نه مستقل اوس ګورئ دا بیرته تعلق لري مدیریت ته د حکومت پورې. که چېرته ښه مدیریت ایجاب کاوه چې د دې څیرو څخه د دغسې نفوذي څیرو څخه چې وړکې د طالبانو طرف سره هم لري قابل د احترام په هغې طرف باندې دي دې نه ګټه اخیستل شوې استفاده شوې وي. همدا دی چې ما ورته ویلي چې نن موږ متاسفانه یو سیاسي هماهنګي ورته وایي، یو سیاسي اجماع ورته وایي نشته. همدا اوس حکمتیار یو څوک دی په دې هېواد کې، مګر منتقد دی د دې پروسې، حتی برخه نه لري د حکومت سره په مذاکره کې. دا نو کمزوري د حکومت ده چې څنګه نه دی توانېدلی چې حکمتیار جذب کړي او قناعت یې حاصل کړي. یا مثلا د اثر له دی چې پخوانی ولسمشر ښاغلی حامد کرزي که مخالفت د اوسني مذاکرات د روان سره نه دی ښودلی، تر اخره ملاتړ کړی، مګر راضي خو نه دی. په دې زه پوهیم چې راضي نه دی، د مدیریت نه راضي نه دی، مګر د هغوی د نفوس څخه، د هغوی دغه ملي موقف څخه هغې ډېره ګټه اخیستی شوه. خپله تاسې ګورئ په ماسکو کې دوه ځل د ښاغلي حامد کرزي د مشرۍ لاندې دوه ځل ناستې وشوې، یو تیر کال فبروري په میاشت کې په شروع کې او بل تیر کال د مې په آخر کې. په دواړه ځل د طالبانو مشران ناست وو، مګر که تاسې هغه تصویر ته پام شئ د افغانستان د ملي بیرغ لاندې هغه مذاکرات وشو. صحیح، مګر دا خپله یو اثر و رسوخ دی چې طالب د افغانستان د ملي بیرغ د سوري لاندې خبرو ته راځم درته. مګر د دې خلکو د دې نفوذ نه استفاده ونه شوه. د هغې څخه مهمتر مجلس چې په دوها کې وشو، د افغانستان ملي بیرغ چیرته وقتاً نه و. د افغانستان ملي بیرغ چې لا اله الا الله محمد رسول الله لري، الله اکبر لري، د مسجد تصویر لري، د محراب لري، د منبر لري، چې دوی دومره ونشي توانېدلی چې په طالب باندې دا بیرغ ومني، نو هغه به نظام ورباندې څنګه ومني؟ همدغه کمزوري ښیي. افغانستان د حکومت فکر هم دا دی، لااقل تر اوسه پورې د تغییراتو څرک نه لیدل کېږي، او تاسو هم ویل چې نشته. عالي شورا مساوي ده ډاکټر عبدالله عبدالله سره، نور څوک پکې نشته، او انفرادي شکل باندې هغه کار کوي چې تقریبا هغه عامه شمولیت تر پښو لاندې کوي. او ستونزې اوس څه باید وشي؟ دوی باید غلي کښېني تر آخره پورې چې وضعیت څه کېږي؟ دوه درې سناریوګانې مخکې لرودلی شو. یو دا دی، دا اوسنی حالت دوام نشي کولی. یعنې په وضاحت سره ویلی شو چې دا اوسنی کوم شکل چې دی د مدیریت، چې په همدې شکل د پاتې شي او په سوله کې د موږ پیشرفت ووینو، ممکن نه دی. مایوسونکی خبر دی، مګر ممکن نه دی. دا چې په یو کوچنی خبر باندې زه قطعا په دې باور یم چې دا سنه چې دوی ورباندې څه د پاسه یو میاشت تېره کړه، نهایي نه شو، دا په یو ورځ کې نهایي کېدای شو. قطعا په دې باور یم. نو چې دی ونه شو کړی، چې یو ډېر ساده ابتدایي چې مجلس مدیریت کړی شي، او په دې کې په یو دوه نقطو کې سره بند دي چې دا نهایي نه شي کړی، بیا نو چې دا اجنده ته شي او سختې مسایلو ته شي، بیا به څه کېږي سره؟ په دې شکل دا نه شي پاتې کېدی. نو دوه دي، یا خو مطلق همدا شی به دوام لري، جنګ به هم دوام لري. عام باور به په سولې پروسه باندې همدا اوس هم کافي کم شوی دی، مطلق به ورک شي سره. تشریفاتي شکل به لري، بودیجه به مصرفېږي، سفرونه به کېږي. همدا اوس په قطر کې به حد اقل د حکومت د طرفه به یو شپېتاویا کسان خو به وي، یو شل پنځه ویشت به وي مذاکرهچیان وي، فی نفر به دوه خو به دستیاران وي، او همداسې بهسې کارتران وي. همدا همدغه مصرف د بودیجې به، او دا کافي اندازه تکراري شکل باندې موږ ولیدی نتیجه یې نه ده ورکړې. څه باید وشي؟ څه کېږي؟ نو دا دی چې د خلکو مایوسي چې کومه ده، دا خپله په خدای دې وکړي چې په یو فشار باندې بدله شي، مثبت فشار باندې. دا نور دریم خط کسان لکه خالي کرزای، ښاغلی حکمتیار، دوی به لاس تر زنې ناست دي که دوی نقش لوبوي بالاخره؟ زما توقع دا ده چې لاس تر زنې پاتې نه شي. زما خپله شخصي توقع ښکاره یې درته ووایم، ځکه حق دی دا. سوله شخصي
شکل باندې ولو که په هر موقف د حکومت کې ووسی ګروګان نشینی وي دا فرصت او دا فرصت ابد ولابد نه دی چې د همیشه دپاره به ووسی دا فرصت راغی دا فرصت که ډیر زیات پاتې شي څو میاشتې نور به پاتې شي صحیح بیرته مونږ یو عمیقتر بحران او جنګ ته ځو د جنګ په فضا کې د سولې خبرې همدا اوس د جنګ فضا خرابه ده همدا اوس د فضا د سولې د خبرو مغلقه شوې ده همدغه اوس همغه باورمندي چې حتی په داخل د حکومت کې موجوده وه هغه سره نشته دی نو دا سره نشي پاتې کېدی نو همدا دی چې په اپوزیسیون سیاسي اپوزیسیون اصلا په ګټه د یو سالم نظام دی د یو سالم سیاست دی نشته دی نه دی منظم نه دی رامنځته شوی خدای دې وکړي چې د هماهنګي صورت ونیسي هم نه یوازې ښاغلی حکمتیار او ښاغلی حامد کرزی او ښاغلی بل استاذ چې دي هم په انفرادي شکل باندې په منسجمه شکل باندې یو ملي موقف ونیسي هم خپله طرحه له وړاندې کړي عامو خلکو ته یې وړاندې کړي چې ښه تشه خو ناکامیږي دا بدیله طرحه څه ده موده یقین یمه چې ولس ملاتړ کوي د دې کانټکست کې امریکایان او تر هده پورې سیمه ییز هیوادونه په دغه لورو ټینګار کوي او تر حمایت لاندې دي فکر کوي چې دریم محتوا به هم د منطقهي یا بین المللي حمایت تر لاندې ځای ونیسي که نه تعلق لري په منطقوي اول به من نړیوالو ته راشو په نړیوالو کې لوی ترین رول چې دی امریکا لوبوي که د امریکا نیت واقعا د وتلو وي نو په دې باندې باید متیقین واوسو چې په داسې شکل یې نشي پرېښودی د خپل امریکایي سیاسي موقف په وجه باندې چې دوی دې یو نیم دوه تریلیونه مصارفات کړي واوسي او هر څه دې همداسې لاین هله پرېږدي او دوی دې وځغلي او لاړ دې شي تر اوسه پورې موږ ګورو چې په مختلفو مراحلو کې امریکا موقف گیری کړی دا که خو که بده و مثلا د 15000 بندیانو په خوشی کېدو کې موقف گیری وکړه حکومت خو اصلا په دې مذاکرات رښتیا هم نو راضی هم نو مګر که د امریکا فشار نه وي د 15000 بندیان د طالبانو نو ور خوشی کېده فعلا دې موقف گیری وکړه او هم داسې په نورو کې بل اخر د طالب د امریکا فشار چې دی قابل تاثیر گذار دی په افغانستان کې نه تنها په خاطر د حضور هغه اتکا چې زمونږ هر اړخ د نظام د دوی په مرستو باندې لري له دې وجې هم تاثیر گذار دی زما خپله برداشت دا دی چې نړیوال هم تر لایتناهي توګه باندې سیلبي نشي پاتې کېدی د یو ضعیفتر مدیریت فشار به راوړي د فشار په نتیجه کې به حتی که نړیوال د یو دریم خط چې تاسو ورته اشاره وکړه او دا انسجام پیدا کړي او هغه واقعا د ولسی ملاتړ ځان سره ولري او نړیوال ملاتړ هم پیدا کړي بیا حتی مرجع د مذاکرې کېدای شي حتی طرف د مذاکرې کېدای شي لکه مخکې مو چې نفع کړ بیا نه شي نفع کېدی دلته یو څوک دی په نامه د اشرف غني د افغانستان ولسمشر او ټینګار په دموکراتیک انتقال د قدرت لري دلته یې هغه حلقه د تصمیم ساز هم ورسره همغږي دي او دوی وایي چې باید درې کاله څلور کاله دا وضعیت دوام وکړي او بالاخره د ډیموکراتیک لارې د قدرت انتقال شي فکر کوي چې دغه دواړه لوري به په دغه منطق سره ممکن وي چې یو ځای ته ورسیږي یا په بل عبارت دا حکومت به پاتې شي تر څلور کال اول ګورئ موږ هغه شی چې وروسته بحث وکړي د شخصي دغې په خاطر منفیتونه مخکې راوستی دی په حکومت کې د بقا مسلمو لومړنۍ کړې ده زه دا وایم چې د نظام د بقا مسله باید لومړنۍ شي نظام حیثیت د سر لري حکومت حیثیت د خولۍ لري موږ باید سر وساتو بیا نو که دوی کې توانمندي او قناعت ورکول هم ولسته هم په طالبانو طرف وي چې خولۍ دې هم همدا پاتې شي پاتې دې شي خو که بیا تغییر دی شي سوله دومره ستره ده چې ایجاب یې کاوه دا په دې ارزي چې دا خولۍ بدله کړي سړی متاسفانه ستونزه په همدغه ځای کې ده چې موږ په خولۍ کلک یو اما توان د خولۍ د بدلولو شته فکر کوئ توان پیدا کېدی شي ولې نه نړیوال طرف لکه مخکې چې ما ورته وویل
بالاخره که رشتی جدی موقف ونیسی چه نه بسته نو تاثیر گذار دی بهرانیان چه غواری دیت اسپان ولی دیگو موقف جدی و روخان ندیت اسپان قدم پا قدم بانی جدی دی خو گواری اقی خوب محدودیت لری یو شی باید په ثبوت ورسی چې ناکام شو تر اوسه چې دوی بل قدم واخلي دا اوس دغه ته فرصت ورته ورکړه خو چې اوس ولیدل شي چې میاشت تېره شوه دوه تېره شوې او ټول ټال فرصت هم درې څلور میاشتې نور واوسي په دې شکل باندې چې روان واوسي او په تدریجي شکل باندې متاسفانه هم نظام ضعیف کیږي او ورسره مو د نظام موقف ضعیف کیږي ثبوت له دې نه نو پرته چې د تصمیم ګیري په احرام کې یو څوک وایي چې زه طالبانو سره تنفر لرم او تحمل هم نشم کولی چې غوسره کار وکړم یو ځای پات شم او دا ذهنیت تر ډیره بریده پورې په تصمیم ساز حالت کې اوسي نو د دې تفسیر تاسو باندې څه کیدای شي دا خود دې همدغه مشکل هم دی ایجاد کړی یوازې تنفر مسله نه ده د هوبې چوکۍ مسله هم ده دواړه دي دا ډیر پایدار موقفونه نه دي خصوصا هغه چې نړیوال نظر په مقابل کې وي ولسی نظر په مقابل کې وي دا موقف فردي موقف دی ډیر اقلیتي موقف دی ډیر مشهور او خوشحالونکی موقف هم نه دی نو فلهذا دا نقاط به راځي ورته دستي آنن به تاثیر ګذار واوسي مګر ما درته وویل چې په همدې شکل باندې چې دا فرصت ګروګان ونیسي دایمي نه شي پاتې کېدی ډېر سیاسي جریانونه په افغانستان کې او سیاسي شنون کې په دې اند دي چې باید یو وسطي ساختار رامنځته شي تر څو چې یو پل جوړ کړي د اوسني وضعیت او د طالبانو د موقف ترمنځ او راتلونکي اصلاحات رامنځته شي چې د سولې او ثبات منتج وګرځي اما هغه ستونزې چې دلته په کابل کې شته هغه پیچلتیاوې چې په سیاست کې شته دغه اجازه به ورکړي که نه یا په بلې بارې د موقت ادارې یا د سرپرست ادارې بحث به واقعا جدي بحث وي که نه یوه لنډه به بیرته کړو دورخ شما دیم بحث اداره موقت برخی نامه ها رد و بدل میشه و در سوشل میدیا هم خیلی رویز و فوکس میشه در دوبه یک فرد همه بود دیدن آقای قانونی آقای تا محمد نور تا حنیف اتمر برخی کسا آیا واقعا یک بحث جدی است یا ایجاد یک ذهنیت برای یک ساختار سرپرست فکر میکنیم که در اصحان بحث جدی است فلحال در افغانستان بین سیاسیون یک بحث جدی است مذاکرات مراحل داره موضوع حکومت موقت اگر صلح ایجاب بکنه به نظر ما در مرحله آخر مذاکرات است که پیشرفته باید سر نظام توافق صورت گرفته باشه که چی نوید نظام بالای حفظ نظام توافق صورت گرفته باشه و مسائل دیگه مهمتر از او بالاخره ای توافق که شد میایین که خو حالی باید که داخل شویم از چی شروع کنیم؟ آیا حکومتی که موجود است دوام پیدا میکنه و یا حکومت موقت؟ پس وجود چهار سال تضمین شده است بر حکومت فعلی؟ نه تضمین نه ما گفتم که در مرحله آخرش است برداشت شخصی ما است برداشت شخصی ما با بحثایی که داشتیم که اگر خدا خواسته باشه و از ما این مرحله اول و مرحله دوم مذاکرات که توافق صورت بگیره ما راه دیگی را شاید از یک ساختار موقت میگین یک ساختار انتقالی میگین یک حکومت صلح میبینیم راه دیگی را ما نمیبینم ای یک چیزی شخصی ما نیست موقف شخصی ما نیست خدا کنه که ما همی چیزی که فلحال داریم طالبان بیایه و مدغم شوده و دوام یک بحث تکنیکی تر تا یک انتظار خیلی گسترده تر مردم است بله. تغییری وضعیت هر روز قربانی است هر روز مردم کشته میشه بله. فکر میکنین که اگر ما بر سر طرز العمل با دو ماه با توافق نمیرسیم چقدر ممکن است در چهار سال روی یک ساختار توافق
اگر ما به 4 سال بریم اصلا ما صلح نداریم. اگر این مذاکرات یک سال هم دوام پیدا کنه توقع صلح نداشته باشیم. اصلا ای که ما به سالها در مذاکرات باشیم اصلا در محتوای صلح مطرح نیست. نباید که باشه. اگر در صلح پیشرفت میشه اضافه تر دو سه ما باید اضافه تر نگیره، چه برسه به ای که سال بگیره، دو سال بگیره، چهار سال بگیره. وقتی که من مراحل میگم، مراحل من هدفم نیست که یک مرحلهش یک سال میگیره و باز مرحله دو یک سال دیگه میگیره. دو سه ماه نهایتش به این قدر. بالاخره در دو سه ماهی که ما به نتیجه میرسیم، یعنی صادقانه برات بگویم ما رأی دیگه را نمیبینم که غیر از اینکه آغازش با یک مرحله انتقالی معقد، حکومت صلح، حکومت وحدت ملی، هر نامی که میگذارن، ولی یک حکومتی به اساس توافق سیاسی، یک حکومتی به اساس توافق سیاسی میباشه. این می برداشتم است، چون تا حدی که در مذاکرات دخیل بودیم و تا حدی که درک موقفا را کردیم و تا حدی هم کوشش کردیم که در ذهنا چی است همچو یک چیزی. ولی در اینجا یک چیزی ورخطایی ایجاد شده که قبل از اینکه با این بحث بیایم، باز بزرگای ما حقشان است که بگویه که خب در می فکر باشه که شاید یک چیزی بیایه و ممده و نباشم. از میال اینا بحثای حکومت موقت مطرح میکنه و دید و وادید هاست و نامه که شما نام بردین کنم بحثی خیلی جدی راستش که بگوی معلومات ما اصلا صورت نگرفته در یک جایی که تاثیرگذار باشه. با تعلق و یا با برحال یک چیز هست، اینو میپذیریم. یک چیز هست اگر جدی هم نیست. نه نه، توقع است، توقع است. اینمی توقعی که ما براتون گفتم، توقع در میبره کی؟ اینمی توقع از مراحل صلح که قدم اول، دوم، سوم، بالاخره موقت میآید به این شکل یا یک حکومت انتقالی میآید. ولی حالا بیاین خود در پوزیشن کنین امرایشان و افرادی هست که خود میخواین مطرح کنن در زبان زدی مردم باشه و در مطبوعات بیایه و جذب بکنن و نشان بتن که خب اینا مطرح هستن. چطور ممکن است بدون تصویب ایالات متحده آمریکا ای افراد بتانن در این مرحله میتانن شو کنن؟ میتانن. معلومات ما هست. اصلا همچی یک بحثی با کسای مطرح امریکا صورت نگرفت. ای برتان آیا امریکایی ها در ارتباط با ایجاد اداره موقت حرف آخر خواهد زدن؟ خب اونا هم چیزی که من براتون گفتم که من حیث توقع میره که بالاخره فکر امریکا هم در می است که شاید رای دیگه نداشته باشیم. کسایی که دخیل هستن در مذاکرات رای وقتی که مذاکرات صلح نتیجه میدم، رای دیگه از یک حکومت موقت یا انتقالی و یا که هر کس در راستش بیایه، ای که در راستش کی بیایه هنوز هیچ بحثی صورت نگرفته. همینطور دقیق معلومه، نه همراه طالبا صورت گرفته، نه هم همراه امریکا صورت گرفته. و کسایی هم که در این وقت خود چی ما باشم چی هر کسی دیگه باشه که این همیجا ما کاندید هستیم حقیقت نداره. یک وضعیت خیلی پیچیده و تا حد مبهم و تاریک در درون. حالا با توجه به خرابی اوضاع در کابل، اوضاع امنیتی، معاون اول رئیس جمهور هرچند آدم با تجربه و توانمند در قسمت امنیت است، تقلیل پیدا میکنه در سطح قماندان امنی یک شهر. و در شورای عالی صلح به گونه فردی آقای عبدالله میره سفرهای خارجی میکنه به هدف از اینکه اجماع منطقه‌ای میخواد ایجاد بکنه و در حاشیه هم بحثایی که بیشتر گریز با سیاست خارجی مطرح میشه، مثلا سهولت ویزا، گسترش تجارت که ربط نداره به موضوع صلح و موقف گیری هایی که تا حد پای هر یکی از افراد به گونه انفرادی در منافع دراز مدتش با وضعیت موجود گری خورده. فکر میکنین که پیچیدگی ها ما رو به کجا میبره؟ امید از این است که با این وضعیت ما بتانیم لااقل می بنبست میکانیزم بشکنیم؟ نمیتانیم. ببین اول که تا یک حد اولویت ها از ما گم شده،
اگر اجماع دی شک نیست که یک اجماع منطقوی ضرور است و به همچو ایجاد همچو اجماع سفرها ضرور است، حمایش میکنیم، ولی از او ضرورتر و مهمتر اجماع ملی کشور ما هست، اون اولویت است. و تا با وقتی که اجماع ملی را نساخته باشیم، اجماع منطقوی هم ساخته نمیشه. خصوصا که کشورهای منطقه دخیل هستند، رابطه های با سیاسیون ما داره و در ایجا یک دست نباشه، چطور ما میتونیم که منطقه را یک دست بسازیم؟ هرچند که گفتم ضروری هست، باید شود. مسئله دیگه جای تاسف است متاسفانه که به ای جایی میاییم که در پایتخت کشور کابل حتی به خاطر دفع تهدید طالب هم نه، دفع تهدید دزد و اینا، ما اول تصمیم میگیریم که یک ابراز بی اعتمادی سر یک ارگان خیلی مهم ما وزارت داخله هست، یعنی به این معنا که وزارت داخله ناکام شد. وقتی که در کابل ناکام باشه، هم وزارت داخله و هم قماندانی امنیش چی توقع میره در ولایات ها؟ برداشت خوبی نمیده. و یا ای که در تمام حکومت قدر بی کس شده که به قماندانی امنیه کابل باید که معاون اول ریاست جمهوری وظیفه را پیش ببره، تصامیم خوبی نیست. ای میفهمم که به خاطر این تشویش ها در کابل و به خاطر که نامنیه ها در کابل و دزدی ها در کابل و به خاطر که اطمینان مردم پیدا کنه، ولی به جای که اطمینان پیدا کنه اضافه تر نامطمئن میشن. و امروز در کابل شما معاون صاحب اول را مسئولیت امنیت سپردین، قندار را چطور میکنین؟ هرات را چطور میکنین؟ مزار را چطور میکنین؟ ننگرهار را چطور میکنین؟ اما آیا او شهرهای از این کشور نیست؟ آیا در اوجا نامنی بیداد نمیکنه؟ آیا به او باز کی را مقرر میکنیم؟ همچو تصامیم چی در این بخش، چی در بخشهای دیگه، تصامیم خیلی سنجیده و پخته نبوده. در کنار تصامیم یک مقدار مشکلات دیگه که میتونه سایه‌های تهدید را نسبت به حاکمیت که وضعیت ایجاد کنه، تعاملات مستقیم برخی جریان سیاسی است، چی با کشورهای منطقه، چی با طالبا. شما سفیر بودین و با قاعده های دیپلماتیک هم خیلی آشنا هستین. اسلام آباد در تشریفات بلند، حداقل در دیدار با مقامات بلند پای آقای حکمتیار با عنوان رئیس یک حزب دعوت کرد، مارشال دوستم به هند رفت، شما پیشتر مثال دادید. ممکن افراد دیگه هم به جای دیگه بره و اینا در تلاش تعاملات شخصی شده باشه در قبال سال یا در قبال سیاست گذاری بعدی. چقدر این پاشیدگی ها میتونه که نشان بده ما چیز به نام اجماع ملی یا چیز به نام زبان مشترک برای جمهوریت ایجاد کرده نمیتونیم و این قابلیت نیست؟ خب این تعلق پس این مسئولیت برمیگرده به رهبری سیاسی ما. ما میتونیم در داخل کشور تفاوت نظر داشته باشیم، اختلاف داشته باشیم، ولی وقتی که به کشورهای همسایه چی پاکستان چی هندوستان میریم، در اونجا باید کنار گذاشته شو موقف ملی در اونجا نمایندگی شود. موقف ملی که تعریف نشده که تعریف یک تفاهمی و یک اجماعی در اون مورد نیست، ولی میتونه شد که در کل ولو که سیاسیون ما در زیر یک سقف نباشه، در کل اونمو خطهای باشه که در فاصله مگه باشه سر او توافق باشه و نشان نده و پس اطمینانم به مردم بده چه آقای حکمتیار در پاکستان میره که در اوجا یک بحث ملی، یک بحث واقعا برای صلح در افغانستان، برای ثبات در افغانستان صورت گرفت و اینا تلاش کردن در بحث خود که حمایت پاکستان از آقای زخیلوال. هدف ما این نیست که آقای حکمتیار
ممکن هست میخواستای منفی پاکستان شود. طبیعتا که یک چیزی در ارتباط به صلح بحث میشه و به نفع افغانستان سر قدم گذاشته بشه. اما این خیلی واضحه که آقای حکمتیار مخالف دیدگاه ارگ است و این مخالفت به حدی است که آقای حکمتیار به صراحت اعلان کرد که باور نداره از این در به صلح رسید و اعلان کرد که ما با طالبان صحبت میکنم، در دوحه ممکن دعوت شویم، ما آقای کرزی و برخی جریان‌های سیاسی دیگه و ما یک خط مجزا از حکومت را. حالا ایجاد خطوط چقدر میتونه لااقل و نمو بحث را که به نام اجماع ملی شما میگین، بحث را که به نام تعریف منافع ملی میگین را زیر پای کنه؟ میکنه، گفتم میکنه. در این سفرها باید که شفافیت باید که اینا بیاین و بگوین پس به مردم که اینا چی بحثایی داشتن، خصوصا یک کشور مثل پاکستان و هندوستان که دخیل بودن در قضایای در کشور، هم به شکل منفیش هم یکیش بیشتر از دیگرا دخیل بودن، هم فلحاظا و خصوصا یکی ظاهرا فلحال حامی مذاکرات در دوحه و یکیش که مخالف است، از خود منطقم و گپام داره هر یکیش که میگن، فلحاظا وضاحت کامل باشه پس به مردم و توضیح داده شد که اینا چی نوا بحثایی داشت. ولی بازم من میگم که اینی تفاوتای نظر و اختلافی که در داخل است باید در داخل حل شود، نه ای که در پاکستان او را مطرح بکنه و از طریق پاکستان حلش کنه و یا در هندوستان مطرحش کنه و از طریق هندوستان. او باز مضر است به این کشور. او دیگه دعوت کردن اونا و اجازه دادن اونا که همان طوری که به شکل منفی دخیل بودن در قضای کشور اینا دوام بتن و یا دو ازدیادی صورت بگیره، از این می است که او بحث و ای بحث باید جدا شوه، هرچند که طبعا یکی بدیگی به یک شکل نی یک شکل تعلق داره، مگر باز هم چون مردم به حد کافی از کشورهای منطقه و همسایه آسیب دیدن، شک دارن، میخواهن که اینا طبعا یک رول مثبت‌تری و آینده‌نگری بازی کنن، این دعا مای ما که سفرهایی را داشته باشه باید به یک شفافیت کامل تمام معلومات پس با مردم شریک بسازن. سود گراف خشونت ها در افغانستان اما دو زل قیچی است که از طرف طالبان و از طرف حکومت گرفته شده و در وسط مردم را قیچی کرده بینن. در این وسط نه بچه کدام وزیر کشته میشه، نه بچه کدام رئیس، نه از رئیس جمهور، نه از آقای عبدالله، نه از رهبرهای سیاسی، بلکه همون اولاد غریب است که به لقمه نان سرگردان است و نه از سرای طالبان. حالا با این وضعیت یک مقدار انتظار خیلی شتاب زده است پیش مردم و منتظر هستند که چیش کدام کار باید صورت بگیره که سرعت پیدا کنه به اصل، کدام کارا حداقل خیلی جدی باید تغییر کنه از دید شما و با او متوسل شویم که لااقل از امی صدرگم بیرون شویم؟ یکی خوب فکر میکنم که من دیده رایی هستم که مردم اضافتر در مورد صلح و جنگ ابراز نظر میکنن، موقف میگیرن و توقع میره که این موقفهایشان کمی هماهنگتر شوه، به این شکل باقی نمیمانه. زور مردم زور خداست و به حد کافی خصوصا که یک فرصتی را برای صلح میبینه، ما توقعی ما است که مردم کاملا که بی تفاوت بانه و فقط یک صدای از دور باشه شاید به این شکل باقی نمانه و این در ذات خود یک فشار میشه بالای سیاسی ما، بالای حکومت ما که در شیوه مدیریت و در شیوه دیدی بر صلح در سیاسی ما که حالا فقط اونا از صلح را به صفت یک کیک ببینن که در این کیک برای ما چقدرش میرسه، نمی دید کمی تغییر بیارن اینا، یکیش است. و این می فشار در این وقت فرصتم با سیاسیون است. شما در تمام افغانستان هیچ محوری سیاسی را پیدا کرده نمیتونن که اینا لاف زده بتانن که یک همای خوبی مردمی دارن. کدامش است؟ از الف تا یا تو برای ما شما یک محور سیاسی را نشان بدین به شمول حکومت که
یک حمایت مردمی را داشت. انتخابات خیلی مصداق عملی شد. ده همین بود. اینم یه فرصت است. اینم یه بر سیاست هم یک فرصت است. با سیاست صلح و با سیاست ملی و با سیاست یک کمی بالاتر از تقسیم کیک ضرورت است در اینجا. چی است؟ یک فرصت است برایش. حالا اینا یا از فرصت استفاده میکنه یا نمیکنه، ما متوجه هستیم که میبینن با قدر کافی سیاسی نموشیار هستن از این می فرصت استفاده خواهد کرد. اونچه که سطح تحلیل های اکثر کارشناسا را شکل داده تاثیرگذاری یا رویکردهای تعیین کننده ایالات متحده آمریکا است. آمریکایی ها هم با اپوزیسیون سیاسی پول میده، هم با حکومت پول میده، هم با مخالفین مسلح پول میده و بالاخره در یک ناهمگی کلی میخوان منافع خود دنبال بکنن. حداقل 20 سال گذشته در افغانستان. حالا چقدر ممکن است که جریان های سیاست در درون از یک قاعده های تاثیرگذارتر و قاعده تعیین کننده تر نسبت به دید آمریکا تبدیل شوند؟ یا به عبارت دیگه آمریکایی ها صلح میخواهند؟ صلح خواهد شد؟ خب اولی که وضعیت درونی و اینی هماهنگی و قوت مردمی تاثیرگذار از بالای موقف آمریکا، خصوصا که آمریکا در کوشش یک چیزی عقب نشینی از حضور گستردهش باشه، اونم خودش تاثیر داره. آمریکا همی که تا به حال مثلا انتظار میکشن داخل میشن صحنه کم فشار میاره، باز عقب نشینی میکنه که وقت بته به این ساختارهای داخلی که اگر صادقانه باشه، که اگر مؤثر باشه، که اگر تاثیرگذار باشه و یک نتیجه داشته باشه، باز میبینیم که پس باز میآید که تاثیرگذاری نداشته باشه، یک کمی فشار میده. این همی اگر شما متعقل هستم تعقیب کرده باشین، موقف امریکا مثلا دو سال سه سال قبل این همی بود که امریکا تا با وقت امرای طالب در مذاکره داخل نمیشن که در یکی مذاکره که در یک جهتش افغان ها باشه. از او قبل حتی بود که دو جانبه بین افغان ها باشه و امریکا حمایه کنندهش باشه، باز بالاخره که سه جانبه باشه، ما بالاخره که نشد یا نتانست، خصوصا حکومت ما به شکل مدیریت که اینا یک مذاکره مستقیمه با ساختارهای متعددی که داشتیم، شورای صلح را داشتیم، وزارت صلح را داشتیم، امنیتی میدی تماس ها داشت، شورای امنیت داشت، دیگر ها داشت، با همه این نتانید بالاخره آنت پیش آمد و مستقیما مذاکرات شروع کردم رای اونا و حتی در اون مذاکرات مستقیم چیزایی را بحث کردن که تعلق به حکومت افغانستان داشت. همون طوری که قبلا معرض کردم رهایی 5000 بندی و امثال هم دیگه اونا میبینن عقب نشینی پس باز یک قدم عقب نشینی پس. و اگر اینجا ببینن که اگر انسجامی به وجود میآید، چی انسجام به رهبری حکومت باشه و حکومت بهتر مدیریت کنه، جمع بکنن سیاسیون را، مسئولیتشان هم هست، قناعت بده و حامی اونمو پالیسی و یا طرح یا اونمو استراتژی صلح بسازه، خب متوجه هستم که نه تنها آمریکا، کشورهای دیگه که با آمریکا هستن از او حمایت میکنن، ولی که دید نمیشه. قبلا هم بحث کردیم بالاخره این همی چیز ناکام میشه و از داخل یک پلان دیگه پیش میشه، شاید که امریکا به علاقمندی او را مورد حمایه قرار بده. آقای زخیلوال، رویکردها غالبا در تحلیل های علوم سیاسی همیشه خطا پذیر است. شما گفتین موقف همیشه تغییر میکنه و خیلی هم دقیق نمیشه روش حرف زد. اما آخرین پرسش، خط فاصل زمانی بین انتظار مردم به صلح از در دوحه یا از در دیگه تا نرسیدن به صلح چقدر خواهد؟ دقیق سخت است، ولی اگر ما در 6 ماه آینده اینطور بگوییم، 6-7 ماه آینده یا به صلح میرسیم و یا خدا نخواسته نه تنها که جنگ دوام میکنه، شکل بدترش رو میبینیم. فلهذا کوشش ما این باشه که فرصت از دست ندیم و به صلح برسیم. من شخصا بازم
خوش باور هستم که بالاخره خصوصا که ما ببینیم دومو نقطه میرسیم که یا به یک وضعیت بدتر میریم یا از فرصت استفاده از مسئولیت عظمی استفاده خواهد شد فرد فرد ما همو خصوصا کسایی که مطرح هستن خصوصا کسایی که تصمیم گیر هستن و منفیت مردم را بالاتر از منفیت خود خواهد شمرد و اونمو راه را به یک سول پایدار در کشور ما باز خواهد کرد. بسیار شکر. تشکر از شما. لطف کردین. بسیار شکر از شما. میدارید ایستویدن بحث رو دنبال کردیم. تا وقتی.